وای د تعلیم اصول د فاره د عمر اس کید نسته د دې ژوندې مثال د کله اولاد تحصیل د ګلستان عبدالرازق دی. عبدالرازق وصل ویشت کال ته ورسېدی او دو دېرش کاله مخکې د سکول تعلیمي چې کوم سلسله وه هغه پرې شوې وله. عبدالرزاق هم د دې سکول د دې کالج عیسه وګرځېدی او دی دا وخت په سیکنډ ایر ته باقاعده ریګولر طالب علم دی. د عبدالرزاق څخه به نورې پوښتنې کوو چې دی ژوندی مثال دی د روان نسل لپاره د ځوانانو دپاره. عبدالرزاق تعلیمي میدان ته بېرته واپس راغلې، تعلیم دې ولې پرېږدی، وجوهات څه وو او چې راغلې شوق څه لرې؟ ما تقریبا په 1990 کې د میټرک امتحان ورکړی. نو دا غټ ټیم چې ول هغه پر دې علاقه باندې یو بحران راغلی د قبایلي دښمنۍ له کبله. په هغه وجه باندې ما تعلیم پر نیمایي حال باندې پاتې شو. نو د هغه تعلیم تند زما سره راسره وله. هغه تقریبا په پروش کال یا یو دېرش کاله بعد دا تند جناب احمد خان صاحب موږ ته راپره کړل او موږ ته یې دلته تعلیم ټول سهولتونه رابرابر کړي دي. نو زما بېرته ودې خوا ته مخه وسول. دا تنده په دې ځای کې مې د پرې کېدو لپاره کوشش کاوه چې په دې ځای کې نو هغه دلته چې زه راغلم اوله پلا خو کنې ما نورې ادارې مې لیدلې دي. دا رقم اخلاص ما نه وپېژندلې لکه څنګه چې په دې اداره کې اخلاص او څونه په محبت باندې وار چاته دغه پړایي کېږي. ما دې اخلاص پر دې اقدام یا پر دې قدم اخیستل باندې مجبوره کړم چې زه راستم په دې اداره کې وینې ځان داخل کړم. مستقبل کې څه پلان لري؟ په مستقبل کې دا هیڅ خبره د مستقبل خو زما هغې اوس هم چې دا کوم ژوند راباندې تېر شوی دي دا هم ډېر ښه سم وسا ژوند راباندې تېر شوی دي. د مستقبل دپاره نور د وسایي خو زما هېڅ امکان نه شي ځان چې زما مستقبل برابر شي هغه زما سره ځم چې زما خالي پوهه او علم زیات شي. ګلستان کې قبایلي دښمنیانې وسولې، سرکاري انفراسټرکچر ګره تباه دي، سکولونه نشته سرکاري. د سرکار اساسه مطالبه لري لکه احمد خان چې یو قدم واخیستی نن یې دلته تعلیمي میدان آباد کړي. د نور سیاسي ګوندو د نور مشرانو سره سرکار خو چې دی سرکار خو دې علاقه ته هېڅ توجه نه دور کړې. تقریبا د دوو درو دیایي اوسه د دوو درو لسیزو څخه دا علاقه په جهالت کې را روانه ده. جهالت یې بس دغه جهالت یې ولې دا خو د ژوندی مثال دی چې په دېرش کاله عمر کې په دې ګلستان د علاقې څخه ما یو سړی نه دی لیدلی چې دی دې اعلی تعلیم وکړي چې دی اعلی درجه تی پخپله ویني. اوس پر موږ په ګلستان کې نه دی لیدلی چې سړی یا ډاکټر سو یا بل پرې بل عهده باندې ولګېدی. نو دا ژوندی مثال دی چې د دېرش کال څخه دا علاقه چې ول هغه د تعلیم څخه ډېره لرې پاتې شوې وه. په دې کې د حکومت رول زه زیات بولم چې په دې کې زیات رول حکومت لوبولی. ډېره مننه. دا دی وصل ویشتن کلل رضاک چې د زیاته کله چې د درې دایان څخه زیات دلته چې کوم د جهالت تیاری ولې هغه تیاری د ختم کولو دپاره د احمد خان خو خپل کوشونه شروع دي خو د ګورنمنت طرف څخه اس هم کوشونه نه سوي. ګورنمنت د سرکاري سکولو دپاره د جوړش دپاره او دلته د تعلیمي میدان دوباره آبادېدو دپاره اس کارونه دي پیل کړي. دا زیاته کله چې نور ځوانان دي هم د ده پر ډاله قدم باندې قدم کښېږدي او د اصول تعلیم دپاره دي خپل ځانونه پیش کړي او خپل تعلیم درسره ورسوي. دا رقم هم موږ پښتون کام ترکیب کولای شو.